شورو کوم پنوند الله چې بخن کې مهربانه ده اے نبی صلی الله علیه وسلم اوایا ما ته وحی شویده چې د پیریانو یو ویډلی په غور سره راوړې دو بیا لاړل او د خپل قوم خلکو ته اول مونږ یو عجيبه قران اورې دلې دې چې نه غلار خلکو ته خای زکه پر مونږه ایمان راوړې ده او اوس به مونږه هرګز د خپل رب سره سوک نشری کوو او داچی زمون قرب دا شان ډیر لوی او اوچته هغه د ځان لپاره سو خزه یازوې نه دي جوړ کړي او داچی زمونګه ناپوهه خلک د الله پبارک د حق نه خلاف ډیر خبري کوي او داچی زمونګه خیال وو چې انسانان او پریان د الله پبارک هیچري دلوغ نشي ویلې او داچی په انسانانو کې سخل کو د پیريانو په سخل کو پوري پنا غختلا په دي ترقه هغوي د پیريانو غرور نور هم زیات کړه او داچی انسانانو هغه ګومان وکړو لکه څنګه چې ستاس ګومان وو چې الله با سوک رسول نرا لېږي او داچی مونګه اسمان الټو نو اوه لیدو چې هغه د څوکدارانو نه ډک دي او د شغلو باران ودیږي اودا چی اولبا مونگا د اوري درو د پارا په پا اسمان کې کی د کیناستلو د پارا سوزي مونډلو خو اوس چی سوک پټ پت پټا د اوري دو کوشش کوي نو هغه د خپل ځان د پارا په پا انتظار کې د شغلې یو استوري منډي وهونکې مومي اودا چی مونږ پدې نه په هېدو چې آیا د ځمکې والو سره د صبحي معاملې کول و اراده شوې ده او کو دا غوي رب هغه ته نه غلار خودل غواړي او دات چې څخه لپه مونږ کې سوالیان دي او سده دینه د کومه مرتبه ولدي مونږ په مختلفو طریقو کې تقسیم شو یو او دات چې مونږ په وېدو چې مونږ نه پزمک کې الله عاجز کولې شو او نه ورلا پټې تخت شکست ور کولې شو او دات چې مونږه کله د هدايت تعلیم واورې دو نو مونږ پر ایمان راوړو وستي هرچا پخپل رب باندې ایمان راوړو نو داغه سربا د حق وهلو یا د ظلم کولو سیر نووی او دا چی پمونکی ځینی مسلمانان یعنی د الله حکم ننن کی دي او ځینی دا حق نه به طرف دي نو کوم چې اسلام د اطاعت لار اختیار کړه هغوی د خلاصی لار ولټوله او څوک چې د حق نه به طرف دي هغوی د دوزخ خشاک جوړی دن کی دي او ا نبی صلی الله علیه وسلم اوایا ما تداوه عمره غلیدا کو خلق پنی غلار باندې په مضبوطی اثرت للی نمنګ په وبو خماړو کولې د پردې چې په دې نیمه سره داوي ازمیختو کړو او سوک چې د خپل رب د ذکر نه مخ اړوي دا غربا هغه په سخت عذاب کې اخตะ کړی او دا چې جمعتونہ د الله د پردې نو په هغه کې د الله سره بل څوک مرا بلای او دا چې کلا د الله بنده داغه د بلنی د पारा ودریدو نو خلک په هغه باندې د حمله کول د پاره تیار شو اے نبی صلی الله علیه وسلم اوایا چې زه خو خپل رب ته आवाज کوم او دا غ سره سوک نه شریک کوم ورته وایا زستا ست پارا نه د نقصان اختیار لرم نه د سخه غړي ورته وایا ماده الله د گرفت نه هیڅ نصیب بچ کوله او نه ضد هغه د لمن نه بغیر بل د پنا زمون دیشم زماکار د دین بغیر بل حسنه دي چې د الله خبره او د هغه پیغامونه ورسوم اوس چې هرچا دا غد رسول خبره اونمنله دا غد پارا د دوزخ ور دي او تاس خلک با باغي کی هميشه واسي دا خلق د دي خپلې طریقې نه نمن کیږي تر دې چې کلا ها غسې او ویني چې داغي ورسره واده کیږي نو دوی ته به معلوم شي چې د چا مددګاران کمزوري دي او د چا ډلا پښمار کی کم ادا ورته وایا ماته نه د معلوم چې د کوم سيز واداستا سره کیږي چې هغه نزدې ده يا زموږ رب داغه د دا پاره سو اوګدمه د مقرروي هغه په غیب او عالم دي هغه هېچاته د خپل غیب خبر نور کوي سوا د هغه رسولنا چې هغه د غیب او د علم ورکول د پاره خو خړې وي نو داغه وړاندې ورستو هغه محافظان مقرروي د پاره د دې چې هغه ته معلوم شي چې هغه د خپل رب پیغامونه اورا سوال او هغه دا غوي د پوره ماحول نه چاپیره دي او یو یو سیز هغه شماره لیدي